نن ورځ د فرهنګي میراثونو د ساتنې ملي ورځ ده. موږ په خوست کې تر شلو پورې تاریخي آبدې او فرهنګي ساحات ثبت کړي دي چې یو شمېر یې رغولو ته اړتیا لري. په تېر کال کې خوشبختانه چې موږ یوه تاریخي آبده د شاه اسماعیل زیارت په اساسي ډول ورغولو، تر څنګ یې موږ د ځینو نورو فرهنګي سیمو یا تاریخي آبدو هغه لومړنی سروې ترسره کړې ده. امید ده چې په نږدې راتلونکي کې به په ځینو نورو آبدو باندې هم د رغولو کار پیل شي. نن ورځ چې د کب شلمه د افغانستان د فرهنګي میراثونو د ساتنې ملي ورځ ده. دا ورځ د افغانستان په تاریخ کې ډیره مهمه ورځ شمیرل کیږي. فرهنګي میراثونه د یوې ټولنې ډیره مهمه برخه ده. باید د ټولنې هر وګړی په دې باید وپوهیږي چې فرهنګي میراثونه د دوی استازیتوب کوي. که چیرته موږ خپل فرهنګي میراثونه سم ونه شو ساتلی، نو موږ به ونه شو کولی چې د خپل تاریخ، د خپل تمدن چې موږ ته له پخوا نه راپاتې دی، دا موږ آینده نسلونو ته انتقال کړو. موږ نه آینده نسلونه یا راتلونکي خلک به مجهول الهویت وي، هغوی به خپل هویت نشي ثابتولی. نو موږ مکلف یو، زموږ خلک مکلف دي، ټولنې مکلفې دي چې هڅه وکړي د خپل فرهنګي میراثونه داسې وساتي لکه څنګه چې پخوانیو خلکو ساتلی و. موږ د یوه لوی معنوي ارزښت په توګه زموږ په واک کې راکړل، او موږ دا مسؤلیت او رسالت او دنده لرو چې موږ انتقال کړو خپلو آینده نسلونو ته.